بریتانیا تریسا می ته ټاکل شوی مودی یو کال مخکې د انتخاباتو غوښتنه وکړه، خو د دې کار لپاره د پارلمان له دریو نه دوو برخو ملاتړ ته اړتیا لري. پاراګوای جمهور رئیس هوراسیو کارتس له هغې وروسته چې د ده پر خلاف خونړۍ مظاهرې وشوې اوس وایي چې دوهمې دورې ته ځان نه کاندیدوي. جاپان د امریکا د جمهور رئیس مرستیال مایک پنس په توکیو کې د شنزې آبي سره تر لیدو وروسته وویل چې د شمالي کوریا په اړه ټولې لارې چارې تر غور لاندې دي. بولوویا د کوکو پر کښت محدودیتونو د لګولو د قانون مخالفین وایي چې د خپلو حقونو لپاره محکمې ته مراجعه کوي. او واتیکان د کاتولیکانو مشر پاپن د یک نویو مکالیزه د خپلې کورنۍ او دوستانو سره په واتیکان کې ولمانځله.